سلامونه او درنښت. څنګه تاسو کولی شئ چې خپلې ویډیو کې کارډز اضافه کړئ؟ کارډ څه ته ویل کېږي او څنګه یې موږ په ویډیو کې اضافه کولی شو؟ په دې ویډیو کې درته به خبرې کوو. لومړی باید تاسو یوټیوب سټوډیو ته راشئ، خپل چینل ته او په دې کنټینټ علامه باندې کلیک وکړئ. تاسو کولی شئ ملګرو چې کله تاسو ویډیو اپلوډ کوئ په هماغه وخت کې هم تاسو کارډ اضافه کولی شئ، وروسته هم اضافه کولی شئ. دا زما ویډیو ده، په دې به زه کلیک وکړم، دې ځینه زه کارډ اضافه کولی شم. د اینډ سکرین لاندې چې راشم دې کې زه کارډ اضافه کولی شم. کارډ څه ته ویل کېږي ملګرو؟ ګورئ، دا زما د ډي ان اس په هکله یو ویډیو ده چې دې کې ما صرف 6 منټه ویډیو ده، د ډي ان اس کنفیګریشن مې کړی. اوس زما بله ویډیو هم شته چیرې چې ما د ډي ان اس تیوري کور کړې ده. نو زه دلته دې ویډیو کې وایم چې دا بیسیک ویډیو ده، دلته ما صرف کنفیګریشن کړی، خو تاسو چې غواړئ تیوري زده کوئ نو بیا زما بله ویډیو د هغې ته ورشئ. همدې ځای کې باید دې ځای کې یو کارډ راشي. کارډ داسې په آی علامه باندې ښودل کېږي. نو دې ځای کې ورسره لیکل راځي چې دغه ویډیو که ګورئ نو راشه، بیا په دې کلیک وکړئ، دا مستقیما هغې ویډیو ته تللی شي. نو کارډز ګټه دا ده چې دا ملګري موومنټ کولی شي د یو ویډیو نه بلې ویډیو ته. کارډز هم تاسو ډېر په سمپل اضافه کوی شئ، خو د کارډ دپاره ملګرو تاسو په هر ځای کې اضافه کوی شئ. اینډ سکرین غوندې دا خبره نه ده حتمي چې اخري 20 ثانیو کې دي. هر ځای کې چې تا دا خبره وکړه، ګوره 6 منټه او 29 ثانیې ویډیو ده، نو کوم ځای کې چې ته غواړې هلته ته کوی شئ دا کارډ والې. د نمونې په ډول زه هم دې ځای کې د فیل کې غواړم، ځکه دې ځای کې دا خبره ما کړې ده. نو چې شی کارډ کول غواړې، ویډیو، پلی لیست، چینل، زه هم یو ویډیو ده هغه ویډیو. څنګه ویډیو ده؟ ګوره په خپل سرچ یور ویډیو، که سرچ ویډیوز فرام ادر چینل، د نورو چینلونو ویډیو هم دلته څه کوی شئ. زه هم د ډي ان اس په هکله زما خپله ویډیو ده. ګوره واټ از ډي ان اس 43 موسټ فریکوینټلی آسکډ کوېشن دی، ډي ان اس ریلیټډ ده. زه یم دا ویډیو ده، یا دا ویډیو دی کمپلیټ ډي ان اس کورس. دا راخلم، دا ویډیو شوه. دلته لاندې دوه نومونه دي، یو کسټم میسج دی او یو چې دی ټیزر ټیکسټ دی. ملګرو ګوره دې ځای کې به زه علامه داسې ښکاري کمپلیټ ډي ان اس کورس. اوس دا ټیزر ټیکسټ دا معنی چې دې ځای کې به څه ښکاري؟ نو دې ځای کې تاسو ښایسته خوندور ټیکسټ ولیکئ، دا 10 کرکټره باید دي. زه ورته دې ځای کې ولیکم چې ډي ان اس کورس ان پښتو. ګوره هغه نوم هم بای ډیفالټ راخلي، خو دا لږ هغه نوم خو لوی که نه. زه هم دلته ګوره دلته ډي ان اس کورس ان پښتو. بیا دې ځای کې دا کسټم میسج څه معنی؟ دا بیا بل څیز دی ملګرو. اوس دلته دا ګوره ټیزر ټیک دلته ښکاري، خو په دې چې کلیک وکړي بیا ورته دا کسټم ټیکس ښکاري. دې ځای کې اوس ته لیکلی شي چې کمپلیټ ډي ان اس کورس بای ماهر. بس صحیح شوه، برابر شو دونه ښه. او دې ځای کې ملګرو دا اوس تاسو څه دی، دا ته وړلی شي، کوم ځای ته چې وړی شي. زه هم همدې اول سر کې صحیح دي. ویډیو کارډ ګوره کوم ځای کې د دې برنیم ټایمر چینجولی شي. ښه، نو زه اوس یو کار کوم، د دې پریویو واخلم. ګورئ چې دلته دا څه راغلی. بیا که تاسو په دې علامه باندې کلیک کوئ، ګورئ ملګرو چې په دې کلیک وکړم هغه باندې ټیزر ټیکسټ و، خو چې په دې کلیک وکړم لاندې ګوره کمپلیټ ډي ان اس کورس بای ماهر افغان. فکر مو شته؟ دې ځای کې لاندې بیا هغه څه راته ښایي. نو دا که دې نه سیو کړم هلته به راته ډېر ښه وښایي. نو دا تاسو ته دا څه بیا داسې ښودل کېږي. ښه، نو په دې ترتیب تاسو کولی شئ چې څه اضافه کوئ، خپلې ویډیو باندې کارډز اضافه کوئ. نو کارډز باندې بس خلک ګورئ ډي ان اس کورس ان پښتو، او دې ځای کې لاندې تیار هغه ټول لینک هر څه یې ورته ورچوئ. نو دغسې خوندوره وره تاسو بیا هم وکتو. دغه بس دغه د ډي ان اس کورس ان پښتو. نو دغه ترتیب دی. دا په دې ویډیو کې تاسو طریقه زده کړه چې څنګه تاسو کولی شئ چې اوس که دا څه کوی شئ ټایم هم زیاتوی شئ. نو تاسو طریقه زده کړئ څنګه مونږ کارډز خپلې ویډیو ته اضافه کړو په یوټیوب سټوډیو کې.